نحمده ونصلي على رسوله الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما نافعا وعملا صالحا طيبا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. ثم قال: أتدرون من الشقي المحروم؟ قالوا: ومن هو يا رسول الله؟ قال: تارك الصلاة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. محترم مسلمانان ورونو مندو او خوندو، کستاسو یاد وی چې تیر جمعه خو ما بیان د بیلمانځه پر وعیداتو او عذاباتو باندې وکي، یعنی چې په ورځ د قیامت د بیلمانځه او د بيدینه انسان د پاره کم عذابونه دي. نو لہذا نن بیا ان شاء الله تعالی پر هغه موضوع باندې څه بحث کول غواړم. ځکه نن سبا اکثر نر و ښځه د دنیا په معاملاتو کې تر دې حده پورې ډوب سوي دي چې هر نرینه په خپل فیلډ کې او هر زنانه هم په خپل کار کې د دنیا مصروفیات دومره مقصود بللی دی، حتی چې هر عبادت، خصوصا دغه عظیم عبادت لکه لمونځ کول، هغه د ځان لپاره هیڅ مقصد نه دی بللی، بلکې ټول ورځ د هر انسان سوچ او فکر په کاروبار او د پیسو په ګټه کې. نو لہذا داسې انسان ډیر بدبخته او د الله جل جلاله د رحمت څخه په هر غړي کې محروم وي، او که نرینه او که ښځه چې د دنیا په هر کار کې سوچ باندې، په هر کار کې فکر باندې، په پیسو او د کور په کاروبار کې سوچ او فکر باندې، یا دغه رقم د پیسو په ګټه کې د هر نارینه سوچ باندې او په لمانځه کې سوچ نه کوي، نو ودې ته د الله جل جلاله رسول بدبخت او د رحمت څخه محروم انسان ویلی. ځکه د لمانځه پرېښوونکي انسانانو ته نبی علیه الصلاة والسلام په خپله خوله مبارکه باندې بدبخت او محروم ویلی. لکه علامه ابن حجر الهیثمی په خپل کتاب الزواجر 220 نمبر صفحه دې کې یو حدیث مبارک راوړي چې حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم دا ارشاد مبارک نقل کړي. د مبارک فرمایي چې یو واره نبی علیه الصلاة والسلام او صحابه کرامو ته وفرمایل: قولوا اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. چې ای صحابه کرامو تاسو ټول دا وایاست چې یا الله په موږ کې څوک بدبخت او محروم مو پیدا کړي. نو د دې خبرې څخه بیا وروسته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او صحابه کرامو ته وفرمایل: اتدرون من الشقي المحروم؟ آیا تاسو پوهیږئ، تاسو خبر یاست چې بدبخت او محروم انسان څوک دی؟ قالوا: ومن هو یا رسول الله؟ نو صحابه کرام ورته وفرمایل چې د الله رسول دا بدبخت او محروم د الله جل جلاله د رحمت څخه کم انسان دی؟ قال: تارک الصلاة. نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویل چې کم څوک لمونځ نه کوي دې ته بدبخت او محروم د الله جل جلاله د رحمت څخه ویل کیږي. الله تعالی دې موږ ټول وساتي. او دغه رنګه حضرت سعید رحمه الله تعالی فرمایي چې بیلمانځه انسان ته قرض مه ورکوه، بیلمانځه انسان ته پور مه ورکوه، ځکه چې یو څوک د الله جل جلاله قرض، یعنی چې هغه فرض لمونځ نه ادا کوي،
نو هغه به بیا ستا قرض ادا کړي. یعنی چې د داسې بېدینه د الله جل جلاله سره وفا نشته، نو ستا سره به کومه وفا وکړي دا بېدینه انسان او دا بېلمانځه انسان. او بعض علماء کرام لیکلي دي چې د بېلمانځه انسان څخه خنزیر هم پناه غواړي او شیطان هم د هغه سره په سفر کولو کې بیزاره کېږي. ولې ځکه شیطان وایي چې زه صرف د یوې سجدې په نه کولو سره تر قیامته پورې لعنتي سوم او الله جل جلاله د خپل دربار څخه وشړلم. او دا بېلمانځه انسان خو مسلسل د الله جل جلاله حکمونه ماتوي او سجدې نه لګوي، نو د داسې انسان به څه حال؟ لکه علماء کرام لیکلي دي چې دا ټول حیوانات یو د بل په نسبت باندې شکر ادا کوي او د الله جل جلاله حمد بیانوي. فرض که په حیواناتو کې غویی وایي چې شکر الحمدلله یا الله چې زه دې غویی پیدا کړم او خر دې نه پیدا کړی، او خر بیا وایي چې شکر الحمدلله یا الله چې زه دې خر پیدا کړم خو سپی دې نه پیدا کړی، او سپی بیا وایي چې شکر الحمدلله یا الله چې زه دې سپی پیدا کړم خو خنزیر دې نه پیدا کړی، او خنزیر بیا دا حمد وایي چې یا الله شکر دی چې زه دې خنزیر پیدا کړم او بېلمانځه دې نه پیدا کړی. یعنی د بېلمانځه انسان څخه خنزیر هم پناه غوښتل. خنزیر هم ګوره په خپل حال کې چې دی خوشحاله دی، خو د هر څه څخه په ټوله دنیا کې د بېلمانځه سړي څخه چې دی پناه یې وغوښتل. دا بېلمانځه دومره و الله جل جلاله ته بد ظاهریږي او بد ښکاره کېږي. و دې ته بیا سوچ وکړئ چې کله الله جل جلاله فرشتې او ابلیس علیه اللعنه دوی ته وویل دا حکم یې وکړئ چې اسجدوا لآدم، اے ملائکو او اے ابلیس و آدم علیه السلام ته سجده وکړئ. نو ټولو فرشتو د الله جل جلاله د حکم مطابق و آدم علیه السلام ته سجده وکړه، خو لیکن ابلیس علیه اللعنه سجده نه وکړه. نو د دې یو حکم د نه منلو په وجه باندې شیطان لعن تر قیامت پورې د الله جل جلاله د لعنت او غضب مستحق وګرځیدی. نو اوس چې کوم انسان ته په هر ورځ کې 15 واره د الله جل جلاله دا حکم متوجه وي چې واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة وارکعوا مع الراکعین، چې ای زما بندگانو اقامت د لمانځه وکئ، لمونځ برپایه کئ، لمونځ وکئ، لمونځ مه قضا کوئ، وخت د زکات چې راسي زکات ورکوئ، وارکعوا مع الراکعین. جمهور علما دا فرمایي د دې آیات څخه د جماعت لمونځ دی واجب. وارکعوا مع الراکعین، کم څوک چې رکوع کوي دغه سره رکوع وکئ. نو چې یو انسان ته دغه خطاب د الله جل جلاله په ورځ کې 15 واره متوجي او بیا دا انسان د دغه قول نافرمانی کوي، نو دا انسان بیا څال دا نو دا یو آیات نه دی، دا غرانګه په ټوله قرآن مجید کې 900 ځای صراحتا او اشارتا د منځه تذکرہ شوی ده. 900 ځای په ټوله قرآن مجید کې 900 واره د منځه تذکرہ شوی ده. لیکن چې کوم انسان بیا هم د الله جل جلاله د دې حکم فرمانبرداري نه کوي، نو دا خو تلمر ظاهره خبره ده چې تباه دی، برباد دی، هلاک دی او دنیا او آخرت به تباهی. خدای تعالی دې موږ ټول د دا رقم حالات څخه وساتي، د دا رقم انسانانو مې دې الله جل جلاله وساتي. خدای یو خبره ز بار بار په بیاناتو کې کوم چې لمونځ به هغه څوک قضا کوي چې په ورځ د قیامت د الله جل جلاله د عذاب تاب لري، الیاذ بالله، یا په جهنم کې د اتیا کاله تاب لري، نو هغه سړی بل لمونځ قضا کوي، هغه به د لمانځه په کیسه کې نه وي. کنه ورنه چې کم څوک د جهنم تاب نه لري، الله تعالی دې موږ ټول وساتي، یا د الله جل جلاله په مخ کې د شرمندګۍ تاب نه لري، هغه څوک بیا لمونځ نه قضا کوي. دغه رنګ علماء کرام یې واقعا را نقل کوي چې یو څوک په لار کې را روان وو
نو د یو څه سفر کولو وروسته شیطان هم ورسره ملګری شو، حتی چې په دوران سفر کې دا سړی د سهار و ماپښین و مازدیګر د ماښام او د ماخستن لمونځونه دا ټوله قضا کنې وو. نو کله چې ماخستن د پرېوتو وخت رالی نو دا سړي د بجېدو اراده وکړ، او شیطان چې ملګری و شیطان جن روان دا سړي پسې ناره کړله، ورته ویې ویل چې لم تهربوا مني، ته ولې د ما څخه وتښتېدې؟ نو شیطان ورته وویل إني عصيت الله تعالى في مدة عمري مرة واحدا فكنت ملعونا، چې اے انسان ما په ټول عمر کې صرف یو واره د الله جل جلاله نافرمانی کړې ده، حتی چې د هغې یو واره نافرمانی په وجه باندې زه تر قیامته پورې لعنتي شولم، الله تعالی وترټلم او الله جل جلاله د خپل دربار څخه وشړلم. وأنت عصيت في اليوم 5 مرات فأخاف من الله أن يغضب عليك ويقهرني معك بسبب عصيانك. او تو خو پر منځ نه کولو سره د ورځې 15 واره د الله جل جلاله نافرمانی کوي، قانون 15 واره د الله جل جلاله نافرمانی وکړه، اگر چې ما ته تر قیامته پورې مهلت هم راکول شوی دی. الله جل جلاله خو د شیطان سره قول کړی چې تر قیامته پورې وتا ته مهلت. نو شیطان ورته وویل چې که څه هم ما ته مهلت راکول شوی دی د الله تعالی له طرفه، خو بیا هم زه د الله جل جلاله څخه بیریږم چې داسې نه وي چې پر تا باندې د الله جل جلاله قهر و غضب را نازل شي او ستا د دومره عظیمې ګناه په وجه باندې چې دا 15 ټیمه د نن منځ قضا کوي، ما باندې هم الله جل جلاله دا قهر نازل کړي، زه هم در دا قهر در دا غضب لاندې رانسم، یعنی چې زما هغه تر قیامته پورې مهلت ختم نشي. کنه الله تعالی خو مهلت ورکړی دی، خدا پاک قول سره کړی. استغفر الله. دغه رنګه صرف د یوه بیا لمانځه په وجه باندې د کلي او د محلې باغونه او فصلونه وچ شوي، لکه تر دې پورې علما کرام یوه واقعه را نقل کړې ده چې یوه ورځ حضرت عیسی علیه السلام سفر کوي، نو یو داسې قوم یې ولیدی چې په ډېر اهتمام سره د الله جل جلاله عبادت کوي او دوی په ډېر یو بهترین ځای کې راجمع شوي وو. نو حضرت عیسی علیه السلام ودې ته سلام ور واچوي او د دې سره کښېنستی. نو چې ویې کتل د دوی و مخو ته د خوراک او څښاک بهترین شیان پراته دي او مختلف قسمه میوې ورته پرتې دي او ښایسته کورونه و باغونه او فصلونه وو. خیر خو حضرت عیسی علیه السلام د سفر په اراده پر مخ باندې جن روان لاړ. نو یو څه وخت وروسته حضرت عیسی علیه السلام واپس پر دغه لار باندې رالی، چې ویې کتل دا هر څه هلاک شوي دي، خلک هم هلاک شوي دي، فصلونه هم هلاک شوي دي، باغونه هم هلاک شوي دي، ښایسته کورونه چې وو هغه هم هلاک شوي دي، برباد شوي دي، ټول نړېدلې دي، سره خراب شوي. نو حضرت عیسی علیه السلام د دې په دې حالت باندې ډېر تعجب وکړي. الله جل جلاله ته وویل چې یا ربي بأي شيء هلكوا أتركوا الصلاة والطاعة. اے الله دوی په څه وجه باندې هلاک شوي دي؟ آیا دوی لمونځ او عبادت پرېښی وو؟ لمونځ یې نه کوئ، عبادت یې نه کوئ؟ نو الله جل جلاله د وحي په ذریعه باندې و د عیسی علیه السلام ته وفرمایل لا ولكن قد مر عليهم تارك الصلاة وغسل بمائهم وجهه. نه دی اطاعت نه دی پرېښی، دی زما عبادت نه دی پرېښی، دی لمونځ نه دی پرېښی، بلکې دی خلکو په خپله لمونځ و عبادت کوي، خو پر دې باندې یو بې لمانځه انسان تېرېدی او د دوی د چینې په اوبو باندې خپل مخ پرېوي، لاس یې په پرېوي، واده چې د دې باغونه راکړه، د دې فصلونه راکړه، پر دا باندې هغه بې لمانځه سړي مخ و لاس پرېوي. الله تعالی ورته وایي فوقعت غسالته على أراضيهم وديارهم فلذلك هلكوا.
او بیا دا اوبه د دې خلکو مځکو او کورو ته رالې نو د دې د نصیحت په وجه باندې دا هر څه هلاک شو فصلونه هم هلاک شو خلک هم هلاک شو هغه بنګلي و کورونه هم هلاک شو دا د یوه بېلمانځ په وجه باندې ځکه خنزیر پناه جو غوښتل بلا چې بس هر انسان دا حالات سوار چې خنزیر د یو شي څه پناه غواړي حالانکه خنزیر نجس العین حیوان دی په حیواناتو کې هغه نجس حیوان هغه بې غیرته حیوان بې ضمیره حیوان تر خنزیر بل شی نشته و الله جل جلاله ته ولې دومره ناخوښه دی بې غیرته دی د بې غیرتیا په وجه باندې دا خنزیر چې دی هغه دومره و الله جل جلاله ته ناخوښه حیوان دا ګوره د یوه بېلمانځه په وجه باندې چې خالي لاس و مخې پرېولی دي او دا اوبه د دوی پر باغو د دوی پر مکانو او د دوی پر فصلو باندې راغلي دي هغه ټوله هلاک سوي اوس تاسو په خپله سوچ وکئ چې صرف د یوه بېلمانځه په وجه باندې دا دومره تاوانونه پېښ سوي چې مکمله محله هلاک سوې ده نو چې په کوم کور کې یو یا دوه بېلمانځه نو د هغه د نصیحت په دا کور کې کم هلاک څه حال وي دا نن سبا چې ګوره دغه رقم فتنې سولې مصیبتونه سولې بې اتفاقۍ سولې مور لور سوله لور مور سوله زوی پلار سو پلار زوی سولو او بې غیرتیا ډېره سوله شیطانتونه ډېر سو هر سړی تر سره پورې په ګناهو کې ډوب دی څه وجه ده ټوله دا بېدیني ده هېڅ نشته وچه بېدیني په بېدینۍ کې بیا خاص کار بېلمانځي دا نه منه چې څوک نه کوي بس هغه به بېدینه وي نور نه کې هر کار کوي هغه بېدینه نه دی نه زناکار هم بېدینه دی چې شپه ورځ په مسجد کې ولاړ دی لیکن زناکاري کوي دا بېدینه دی غلا چې کوي دا هم بېدینه دی غیبتي هم بېدینه دی چې الله کوم شی منع کړي هغه انسان کوي دا بېدینه دی الله چې پر کوم شی باندې انسان امر کړي هغه نه کوي دا بېدینه دی بېدینه دا نه منه چې بچا کلمت کوي اول صف کې ولاړ اول صف ټینګ نیولی نور نو هر کار کوي غیبت دی کوي شیطانت دی کوي منافقت دی کوي بده ښه سړی دی دندوس دی دیندار دی دغه بېدینه دی غټ بېدینه دغه دی یو سړی دی بیا خالي لمونځ نه کوي نور هر څه کار کوي نو دا اوس دندوس دی دا بېدینه دی اول نمبر بېدینه دغه دی لهذا خو یوه خبره درته کوم چې ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنکر الله تعالی فرمایي چې لمونځ انسان د هر قسم بدو کارو څخه راګرځي که یو انسان دا غواړي چې زه د هر بد کار سره وګرځم د هر بد عملي سره وګرځم لمونځ پر چیم کوي په جماعت کې کوي او د سنت د آداب د شرایط د ارکان د مستحبات مطابق دی کوي د دې بیا په ګناه کې ډوب شي د دې بیا یو ګناه وکړي کوچنی ګناه بیا دی وکړي نن سبا چې موږ په هر ګناه په هر فتنه کې ډوبېږو زموږ لمونځ یا د لمونځ فرق هم نه دی یا لمونځ د سره کوونه ځکه موږ تبای الله جل جلاله د موږ څخه چیز دی ناراض دی په هر وجه باندې الله جل جلاله بس د موږ څخه ناراض کده وزیرانو په وجه سي کده باران په وجه سي قاصالي امر باندې رااله وزیران مې د دنیا نمبر 1 فاسقان نمبر 1 فاجران هغه خبيث الخبائث هغه بس موږ مشران هغه بس موږ وزیران هغه بس موږ بچهان د دنیا نمبر 1 فاسق او فاجر بس موږ مشر موږ وزیر موږ بچای دا څه وجه خو اعمالکم عمالکم که حدیث نه دی مفهوم دا حدیث دی چې اعمالکم عمالکم ستې عملونه په پرتی باندې مشران بس که پرتی باندې فاسق او فاجر وزیر رالی او که پرتی باندې فتنې راکلي پرتی مصیبتونه راکلو پرتی باندې قاصالي راکلي پر خپل اعمال باندې نظر وساتئ چاته بد مو وایست اعمالکم عمالکم ستې عملونه په پرتی باندې مشران ستې رئیسان به ستې وزیران به ستې بچان به دا د دنیا مازی جلک عذاب دی دا عذاب نه دی قسم په خدای کې یا دغه قاصالي عذاب دی یا دغه پیسې کو فاجر وزیران پر مر باندې دا عذاب دی دا یا عذاب دی خو مازی جلک دی د دنیا خدای مې د آخرت عذاب او عذابونه خالته دي رحمتونه او عذابونه الته دي دا مازی جلک دی دا عمران رقم خبيسان چې پر مر باندې مشران کړي دا خالی جلک دی دا قاصالي خالی جلک دی خالی الله تعالی د خپل ناراضګي اظهار کوي چې زه ناراض یم دا عذاب نه دی خدای تعالی دې عذاب نه باندې راولي عذابونه تر دې وتلې دي الله دې موږ ټول ته هدایت وکړي خدای دې هدایت راته وکړي
اول په هر عبادت کې باید انسان سستیا نه وکړي. بیا خصوصا بالخصوص په لمانځه کې سستیا کول نه دي پکار. په لمانځه کې باید سړی سستیا نه وکړي، ځکه په ټولو عباداتو کې په لمانځه کې سستي کول دا د شیطان خوښ عمل دی. روژه، حج، زکات، صدقه، یعنی هر دا رقم عبادت او د نیکۍ کار راواخلي. په هغه کې چې څومره سستی کوي د شیطان دومره دخل نشته. پاته سلو په لمانځه کې چې څومره سستی کوي انسان، یو خو د شیطان د غونګره دخل ورسره دی، او بل د شیطان خوښ او پسندیده عمل دغه دی چې په لمانځه کې څوک سستی کوي. ولې؟ ځکه الله تعالی فرمایي چې ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنکر، چې لمونځ دې پر ځای سو، لمونځ دې پر وخت سو، بس بیا ته د هرې ګناه څخه راوګرځېدلې، د هرې فتنې او د هر مصیبت سره راوګرځېدلې. ځکه شیطان ډېر کوشش دا کوي چې انسان په لمانځه کې چې وکړي سستیا وکړي. دا د ډېر عظیم خوشحالي ده د شیطان. دا سهار ولې انسان سره پوره کړي؟ رسول الله فرمایي د مشکا شریف حدیث دی چې سهار وختي چې دا انسان سره پوره کړي دا یا د شیطان په دا غوښ کې بول وروکي. شیطان چې په غوښ کې بول وروکي د انسان سترګې د انسان بدن دروند. لیکن چې کوم انسان الصلاة خير من النوم، الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، دغه الفاظ واوري، یعنی اذان د سره بیا تر پایه پورې، خصوصا الصلاة خير من النوم چې دا واوري او د ډایرکټ راولار چې شوي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. یا الله ز پتا سره د داس سترګو څخه پناه غواړم چې هغه سترګې په خوب نه مړي. بس دا الفاظ وای لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شیطان لا حول کوه ډایرکټ ولا رزق ولا داس کو شي نس انسان مدس چست. اول در تمایز راپور سره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الفاظ وای خیر خیرت شي نس لکه مبشن در کوم بيدار. شیطان بیا د انسان څخه چشتي زه تر دې پورې چې دا فرمانځي کې سستی کول دا د شیطان خوښ عمل دی. ابو لیث سمرقندی رحمه الله تعالی په خپل کتاب تنبیه الغافلین 215 نمبر صفحه کې دا واقعه را نقل کړې ده چې په خوا زمانہ کې به شیطان لیدل کېدی. دا شیطان به بعضو بزرګانو خلکو به لیدی. نو یو بزرګ سړی یو وخت د شیطان لعن څخه پوښتنه وکړه. یو بزرګ سړی هغه د شیطان لعن څخه یو وخت پوښتنه وکړه، یا ابا مره كيف اصنع حتى اكون مثلك؟ چې اے ابو مره و شیطان ته وایي زه داسې کوم عمل وکم چې زه ستا په شان سم، ستا په رقم سم. قال ويحك لم يطلب مني احد مثل هذا فكيف تطلب انت؟ نو شیطان علیه اللعنه ورته وویل چې هلاک سي، تباه سي، برباد سي، د ما څخه تر اوسه پورې چا داسې پوښتنه نه ده کړې او د داسې کار مطالبه نه ده راسه کړې. ته څنګه د دا رقم کار مطالبه د ما څخه کوې چې ته ما ته دې طریقه راوښیې چې زه ستا په رقم سم؟ زما طریقه څه کوي؟ نو بیا دا سړی ورته وویل چې بس ما دا خوښه ده چې زه ستا په رقم سم. په دا زړه دا راته ویلي ما ته بشر صدر دا وایي چې زه ستا په شان سم. نو ابلیس علیه اللعنه ورته وویل اما ان اردت ان تكون مثلي فتهاون بالصلاه ولا تبالي من الحلف صادقا او كاذبا. چې اے سړی آکا نو چې یقیني دا اراده ته لري چې زما په مثال سي، زما په شان سي، نو داسې چم وکړه چې یو خو په لمانځه کې ډېره سستیا کوه، جومات ته خو بیخي مه ورځه، جومات سره بیا بیخي زما نه لګېږي. شیطان ورته وایي لہذا په لمانځه کې لا ډېره سستیا کوه، بس ته وده اوس به وکړم، صدقې باید به وکړم، بس پسکزا کوه. که زما طریقه غواړې د ځانه شیطان جوړوې، زما ورور د ځانه جوړوې، په لمانځه کې سستیا کوه. او بل د قسم هېڅ پروا مه کوه، یعنی په رښتیا او دروغو باندې قسمونه اخله، بس دا یې مه ګوره. قسم خدای والله بالله تالله طلاق، بس دا یې مه ګوره.
چې په خوله در کړو هغه وایه بس ته بیا زما ورور یې زه د کشر ورور یم ته مې مشر شیطان ورور یې بس سره ګرځو راګرځو به یو قسمونه ډېر اخه بل په لمانځه کې سستیا کوه دا دوه کارونه مازې کوه د دې څخه وروسته بیا دا سړی ورته وویل لقد عاهدت الله ان لا ادع الصلاه ولا احلف يمينا ابدا چې زه د الله جل جلاله سره دا وعده کوم نو بعد زه د الله جل جلاله سره دا وعده کوم چې زه به لمونځ قطعا نه پرېږدم دا یو او د نن بعد به زه دا د الله جل جلاله سره وعده کوم چې زه به د نن بعد بیا قسم نه اخلم دا قسم لفظ زه پر خوله نه راولم دا د سړي ما د شیطان خاص کارونه معلومول د نو د سړي وداس کې اراده و چې شیطان سره نو بیا شیطان علیه لعنه ورته وویل ما تعلم احد مني بالاحتيال غيرك وانا عاهدت ان لا انصح ادميا قط چې د تا څخه علاوه تر اوسه پورې د ما څخه بل هیچا دومره په چم کې دا خبره نه ده معلومه کړې کومه چې تا اوس د ما څخه معلومه کړه عجبه چم دې راسره وکړي دا خبره تا د ما څخه معلومه کړه او ما چا ته ورښول نه خو زه د نن بعده دا کلکه وعده کوم چې زه به یو وخت هم و یوه انسان ته بیا نصیحت نه وکړم هنا د شیطان خبیث په نو څه نصیحت دي دغه نصیحت چې یعنې هغه خپلې طریقې زه نور ښایي زه به بیا چاته نصیحت نه وکړم د نن ما بعد بیا زما دغه وعده ده ستا دا وعده ده چې ته بیا قسمونه نه اخلې په لمانځه کې سستیان نه کوې او جومات پر چی باندې کوې لمونځ پر چی هم کوې زما خاص رازونه دې ښکاره کړو نو لحاظه د نن ما بعد بیا زما دا وعده ده چې زه به خپل حالات و چاته نه وایم او نصیحت به د نن بعد نه ورته کوم نو لحاظه اول باید هر مؤمن مسلمان که نر وي او که ښځه لمونځ په خپل وخت کې ادا کوي او بیا یې ښه په تواضع په عاجزي سره ادا کوي یعنې ښه په سوکه سوکه طریقه سره یې کوي په تلوار سره یې نه ادا کوي ځکه د تلوار او د چټک لمانځه کولو په باره کې د نبي علیه الصلاة والسلام یو مشهور او د وعید او د عذاب ډک روایت مبارک دی یعنی کم سړی چې په چټک په سپیډ په تلوار لمونځ کوي تاسو به لیدلي دا ډېر کسان چې نه رکوع معلوموي نه سجده معلوموي نه ناست ولاړه منډه بس لمونځ که په لمانځه مسخري په لمانځه مذاق دی الله یعز بالله نو د دا رقم لمانځه په باره کې د رسول الله څخه یو روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بخپل صحابه مبارکانو ته ویل چې اسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته چې اے صحابو اے خلقو په غلو کې هغه بدترین غل هغه انسان دی چې د لمانځه څخه غلا کوي بدترین غل په ټوله دنیا کې هغه دی چې د لمانځه څخه غلا کوي فقالوا يا رسول الله كيف يسرق من الصلاة نو صحابه کرامو پوښتنه جوړ وکړ چې اے د الله رسوله آیا د لمانځه څخه یو څوک څنګه غلا کوي د لمانځه څخه څه رقم غلا کیږي غلا خو د یو محسوساتو شي څخه کیږي چې شی لیدل کیږي دا پورته کیږي وړل کیږي دغه شی غلا کیږي د لمانځه څخه څنګه غلا کیږي یا رسول الله قال لا يتم ركوعها ولا سجودها او قال لا يقيم صلبه في الركوع والسجود نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایل چې د لمانځه څخه غلا کول دادي چې یو لمونځګزار د خپل منظره کو او سجده په صحیح طریقه او کامله طریقه سره نه ادا کوي یعنی چې څنګه پر سنت طریقه باندې د لمانځه ادا کول ضروری وي نو پر هغه طریقه لمونځ نه ادا کوي دا د لمانځه غلا دې ته د لمانځه غلا وایي ګورې دا یوه خبره واورئ رسول الله فرمایي چې لمونځ دعا هم کوي و انسان ته شرا هم کوي کم لمونځ چې چټک وسی په تلوار وسی لکه شیطان ما سر په مځکه ولګو پورته کړ یا لکه چرګ چې ما مشوکه په مځکه باندې ټکي دانه ټولوي پر دا طریقه باندې چې لمونځ وسی رسول الله فرمایي بلکې چې هر لمونځ وسی
دا لمونځ نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ملائکو ته دستي ملائکه ورته ولاړي چې کله دا انسان سلام وګرځي ملائکه یو بل ته د لمونځ سره ورکوي اخري چې په اسمان کې د هر چا د عبادت خپل خانه ده خپل ځای دی خپل دفتر دی هغه دفتر ته ورسي هغه چې د لمونځ د سره خلاص کې وی ګوري نو الله جل جلاله یې سرات ورکړي و د لمونځ د لمونځ خلاص کې وی ګوري هغه لمونځ چپا ورسته سوی چټک سوی نه رکوع معلومي نه سجده معلومي نه قرات معلومي نه قومه معلومي نه قعده معلومي نه التحيات معلومي هیڅ نه معلوم هغه ته د لمونځ چا وکړي وای دا پلانکی زوی وکړي وای دا لمونځ واخه پر د مخه پوه هغه اخري ملائکه ورته وایي په اسمان کې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا سړی له عدالت پر دغه ځای باندې ناست دي چې دا د لمونځ کړی دي په دغه ځای ناست دي هغه ملائکه بیرته د لمونځ ورسي په د مخ باندې په دغه منځ باندې وو خدای تعالی مې وساتي دا لمونځ ټوکري دا لمونځ وای دا شرار ته کوي چې الله تعالی دې دا رقم ضایع کو خدای دې دا رقم و شرموله کزې چې د خدای په دربار کې و شرمولم خدای دې دا رقم ټوکري کړه کزې چې نن ټوکري استاد وای الله دې دا رقم ضایع کړه کزې چې نن ضایع کړم خدای دې دا رقم و شرموله کزې چې د خدای په دربار کې و شرمولم دا د منځ شرار دا به نه قبلي دا بس مرسالي العياذ بالله او د کم انسان چې بیا لمونځ سم سي رکوع سجدا قومه قعده اتحیات ولاړ ناسته دا ټوله برابري د دې لمونځ یو نه ولا د خوشبوئی زی او شایسته بوئی زی نو ملائکه یو بل سره کوي خوشاله حالت او اخر ملائکه چې هغه دفتر کې ناس دغه د دروازه ور وټکی واره کې وای دا چا وکړه پلانکی زوی وکړي هغه چې داسې خلاص کی نو شایسته بوی د منځب لاړ شي شایسته د عطر بوی داسې عطر چغل په دنیا کې شته داسې اگر واخه په خانه کې کشي د ملائکه هم ورته وای کی هغه منځب هغه خانه کې وداغه سړی ته دعا کوي د دې دعا په وجه به انسان یې چیرې جنت د رسول الله شفاعت کو نصیب کیږي او چې هغه ګډوډ منځ کړي او من سره ورته وای هغه انسانو کم ځای ته رسي جهنم د خدای غضب په ورځ د قیامت شرمندګي لازم ته خدای تعالی دې موږ وسه البته عام تور د انسان څخه د منځ په څلورو ځایو کې ډېر کوتاهي کیږي هغه ک نارینه دي که ښځې په رکوع کې ډېر کوتاهي کیږي په سجده کې ډېر کوتاهي کیږي په قومه کې یعنی په ولاره کې نه دا د سمع الله لمن حمده چوي دا چې سجده ته ځي په دغه ځای کې دا واجب ده دا ولاره او دا غره کم در دوه سجدو په مابین شرکشین دي ته بیا قاعده وای دغه د قاعده په باره کې د انسان څخه ډیر غلطي کیږي هغه که شې دي ک نارینه دي اکثر نو لہذا په دې باره کې بیان وجديږي ځکه دا مجلس وجدي نو په دې وجه سره پر دې موضوع باندې با روانه جمع ان شاء الله تعالی بیان کوو چې د اکثرو انسانانو په رکوع کې کومه کوتاهي ده په قومه کې کومه کوتاهي ده په سجده کې کومه کوتاهي ده په قعده کې کومه کوتاهي ده په جلسه کې کومه کوتاهي ده په قرات کې کومه کوتاهي ده دا څلور ځایونه چې کوتاهي کوي کوم ځای سره کومه کوي اول جن کیږي دا خو ان شاء الله تعالی که خدای کول تر روانه جمع باندې بیا پر دې باندې کوي دا ور مجلس خیر خو دا خپل موضوع تر زم عن نوفل ابن معاويه رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من فاتته صلاة فكأنما وتر أهله وماله حضرت نوفل بن معاوية رضي الله عنه د نبی عليه الصلاة والسلام څخه د ارشاد مبارک نقل کړي د مبارک فرمایي چې رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم و فرمایل چې د کم انسان څخه صرف یو المنځ قضا شي یو المنځ نو دا داسې دی واکه چې د کور ټول انسانان او د ټول مال هلاک او برباد یو المنځ قضا شي او بل روایت کې راځي چې نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي الذي تفوته صلاه العصر كانما وتر اهله وماله دا د بخاری شریف او د مسلم شریف روایت مبارک دی رسول الله فرمایي د کم چا څخه چې د ماجګر منځ قضا شي او یا د ډیره حرص څخه وداسې حال ته ورسي چې المر غر سره ورسي نو دا داسې دی رسول الله فرمایي
ګواکې چې د د کور ټول انسانان او د ټول مال د د څخه واخیستل د یو د مازدیګر لمونځ دې کې دوه روایت دي. یو رسول الله د عام المنځو په باره کې ویلي دي چې هر لمونځ انسان قضا کوي، یو خاص د مازدیګر د لمانځه په باره کې ویلي دي. یعنی لکه څنګه چې یو څوک د خپل اهل و عیال د بربادۍ او د مال د نقصان څخه بیریږي او د هغه سره زړه خرابېږي، نو همدغه شان دي د لمانځه د قضا کېدو څخه وبېریږي. د لمانځه قضایي دومره نقصان نه ده، الله تعالی ته دومره بد ښکاره کېږي چې د مال و اولاد به دونه شی نه بولي لکه د لمونځ درڅه قضا شي. وش د چا مال و اولاد ټوله تباه شي، د انسان به څه رقم دغه رقم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې دغه شان به ته چیش کوې لمانځه په قضایي باندې خپله ناراضګي اظهار به کوې، که یو وخت د یو عذر په بنا باندې درڅه قضا هم سي، قصدن هم بیخي نه قضا کوې. ځکه د قصدن په باره کې د مشکا شریف حدیث دی، رسول الله فرمایي چې یو لمونځ سړی قضا کړي الله تعالی 80 کاله په جهنم کې سزا ورکوي. او په کوم ځای کې د غی په شله کې غی و هغه شلې ته وایي چې دا نور جهنم د دې د ګرمۍ څخه پناه وایي. غی ویل هغه شلې دا جهنم شلې طبقونه دي، خدای تعالی دې په موږ نه وي دا طبقونه او شلې دي په دې کې قسم خلک د خپل عذابات موافق پکشي. دا غي په دې شله کې به هغه څوک اچي چې هغه په دنیا کې لمونځ قضا کوي. خدای تعالی دې موږ ټول مسلمانان وساتي. دا د هغه چا د پاره ده او دغه رقم ګرمایي ده. رسول الله فرمایي دومره سخته ګرمایي ده چې دا نور جهنم پناه جن غواړي دا ګرمایي دا ګرمایي ده، دا تیزوالی دي د اور په دې کې به هغه څوک چې څوک لمونځ قصدن قضا کوي. تاسو به لیدلي چې اکثره نارینه او اکثره ښځې د لمانځه نه کولو دپاره عجب بهانې جوړوي، عجوبه بهانې جوړوي. مثلا بعضې داسې بدبخته خلک شته چې کله هغو ته یو څوک دا ووایي چې یاره لمانځه له درځه یا مسجد له جومات له درځه، نو دوی داسې بهانې جوړوي چې یاره ته ولاړ شه مصروفه یم، دکانداري ده په دکانداري باندې مصروفه یم، د ما سره د لمانځه او د ماجد العیاذ بالله وخت نشته، زه د لمانځه او د ماجد وخت نه لرم، مصروفه یم، د مسجد و تګ ته نه یم خلاص. یا داسې بهانه کوي چې زه په ملازمت اخته یم، په دې وجه باندې لمانځه ته نه یم خلاص، یا په دکانداري اخته یم، یا په تجارت یا په کاروبار یا په مجلس باندې اخته یم، خو لمانځه ته نه یم خلاص او ماجد ته نه یم خلاص. دا د دې انسان لپاره څومره نمک حرامي ده، د داسې انسان لپاره ډېره غټه نمک حرامي ده او احسان فراموشي ده او ډېره بې وفایي ده د الله جل جلاله سره. ځکه چې رب العزال انسان پیدا کړی دی او بیا یې په انسانیت کې د اسلام هدایت ورته کړی دی چې مسلمان دی، او بیا یې د ښایسته شکل و صورت ورکړی، او بیا د هغه څخه وروسته پر دغه انسان باندې بې شماره نعمتونه کړي، لیکن بیا هم د دا دومره احساناتو باوجود د داسې انسان سره د هغه مالک حقیقي په مخ کې د سجدې لګولو او د هغه دپاره د عبادت او اطاعت کولو وخت ورسره نشته. څونه د افسوس خبره ده چې دومره نعمتونه چې واره الله جل جلاله انسان پیدا کړی ظالمه، بیا یې په انسانیت کې مسلمان پیدا کړی، بیا د نبی علیه الصلاة والسلام امتی پیدا کړی، او بیا د دې څخه ماسې وه یو ښایسته شکل و صورت یې درکړی دی، او د دې څخه بیا وروسته یاره هر انعام چې تا د الله جل جلاله څخه کوم نعمت غوښتی دی هغه الله جل جلاله درکړی دی. خو دا بیا ډېره د افسوس خبره ده چې دا دومره انسان نمک حرامه او انسان فراموشه او د الله جل جلاله سره دومره بې وفا جوړ شي چې د ده سره بیا د لمانځه ټیم نشته. دا نعمت چا درکړی دی ظالمه؟ دا دنیا چا درکړې ده؟ دکانداري چا درکړې ده؟ دا هوټل چا درکړی؟ دا کاروبار چا درکړی؟ دا تجارت چا درکړی؟ لیکن ستا د الله جل جلاله سره دا وفا ده چې د لمانځه ټیم نه تازه نشته. دغه رنګه اکثره ښځې هم د لمانځه نه کولو
د پاره ډېر عجیب عجیب باندې جوړي هغه عجیب عجیب باندې جوړي ارشد الله غره مثلا بعض ښځې د لمانځه د نه کولو د پاره دا باندې جوړي چې منډو یا اویلی جار کوم دغه هم غټ کاروبار دا منډو می جار کوي اویلی می جار کول المدرسه قزاس او یا دا باندې کوي چې زموږ کار میلمانه وو میلمانه راغلی وو ما دا غو د پاره چای و ډوډۍ تیارول مدرسه قزاس یا گئی دا باندې جوړي چې پر کالی باندې پر بدن باندې کښنی بول را کړی چې بدن می مردار دی کپڑے می مردار زکه ملمز نه وکي په دې واجب قزاک گئی بیا د غواو د شلومبو د غړی کې د غوا د لوشلو د غوا د ټپ د جوړېدو دا باندې وکی چې د غوا د ټپ د وجل منځ زکزا سو یا د لوشلو د وجه یا د غړی کې د شربولو د وجه یا کښنی مشکلات په وجه باندې د سر درد د ملا درد د ګوډو درد د دې په باندې بس منځ زکزا کوي در دې باندې د شوز نو دا اصل وجه دا ده چې د داسې بېدینو زنانو د الله جل جلاله او د نبی علیه الصلاة والسلام او د دین اسلام سره محبت او اخلاص نه ځکه یاره لمونځ په دونه کښنی خبرو باندې قضا کوي نه ولد نه کوي د سر په درد د ګوډو په درد د ملا په درد د غوا د لوشلو یا د غړي کې د شربونو په ذریعہ باندې د منډو د ویلې په جارو کېدو په ذریعہ باندې په دې سبب باندې تعلق قضا کوي دا اوس باندې دا اوس مجلس دی په دا کور کې به څه برکت راځي ګوره دا خبره وره کتاب لیکلی دی هڅه خو ډېر خبرې په دې کې ستا زه دا یو خبر ته کوم آیا دې چې ښځه لنګېږي د لنګول په حالت کې او کښنی نیمه پیدا شوی نیمه نه پیدا شوی دلته وخت د منظر علی وخت منځ قضا کیږي وای دا ښځه کله منځ قضا کې دا ګناګار د اتیا کاله به الله تعالی په جهنم کې سزا ورکړي په دغه حالات کې چې نیمه کښنی پیدا شوی نیمه نه پیدا شوی د لنګول په حالت او کتاب لیکلی دی چې د انسان ټول بدن کار نه کوي په ټول بدن کې خالی د سر د ویښتانو څخه بیا تر زنې پورې دغه ځای خالی کار کوي دا سر پورته څه کوي سي هم کې منځ قضا کې دا اتیا کاله به الله تعالی په جهنم سزا ورکړي چې پښې لاسونه ملا ید عوض به کار نه کوي خالی سر پورته څه کیږي لا هم کې وای منځ قضا کوي د ګناګار دی اتیا کاله به الله تعالی په جهنم کې پرول منځ باندې سزا ورکړي قضا موږ د خالد د سر پر درد باندې موږ قضا د ګوډو پر درد باندې موږ قضا پر کښنی تب باندې موږ قضا پر زکام باندې موږ قضا بس دا باندې ځکه نو سبب برکتونه ټول اتفاقی رالی اتفاق ختم د رزق د روزي څخه برکت د مرغه په شان باندې والتي ختم څه وجه دا بیرته دغه شی دشته بيدنی لہذا چې د کمی زنانې په زړه کې د الله جل جلاله او د نبی علیه الصلاة والسلام او د دین محمدي صلی الله علیه و وسلم سره محبت او اخلاص یا په زړه کې د لمانځه اهمیت او یا من تر هر څه اهم او اهمه فریضه بولي نو هغه زنانه هیڅ کله هم پر داسې معمولی اسباب باندې منځ نه قضا کوي یعنی هغه میلمنو د خوراک او څښاک تیارولو باوجود هم خپل منځ کوي نه پرېږدي او د خپل بچانو د تربیت باوجود هم خپل منځ کوي نه پرېږدي او د غرنګ د معمولی تکلیفاتو باوجود هم خپل منځ کوي نه پرېږدي ځکه داسې زنانه دا فریضه پر خپل ځان باندې د الله جل جلاله حکم بولي فرض حکم پر ځان باندې بولي نو دا رقم بیا ښځه بیا لمونځ هم نه قضا کوي چې وخت داخل شي ډایرکټ په خپله مسله باندې ناستي لمونځ کوي دا ښځه هم شته داسې زنانې هم شته نو لہذا چې کله د یو چا په زړه کې ایمان او بیا هغه د لمانځه د قضا کولو متعلق دومره سخت وعدونه او عذابونه واوري د علماو څخه او یا په خپل په کتابو کې وویني نو آیا هغه به بیا د لمانځه پرېښولو باندې جرأت پیدا کړي چې بیا به د لمانځه نه وکړي لمانځ به قضا جرأت به بیا پر دې باندې وکړي د لمانځ قضا بیا څوک جرأت نشي کوي هیڅ کله نشي کوي لیکن خو افسوس چې نن سبا د مسلمانانو ایمانونه دومره کمزوري شوي دي چې د دې دومره سخت او عذابو د اورېدو باوجود بیا هم ټوله شپه یا په فیسبوک باندې یا په چکو یا په کرمبوډو یا په نور فیسکو په جور په مجلسو باندې شپې تیرې شپې سهار کوي او د سهار د لمانځه هیڅ پروا هم نه ساتي بلکې په دې باره کې
خصوصا چې بار ملکو ته تللی دي لکه ایران، عرب امارات، دوبۍ، قطر، ترک، نور داسې ملکونه، هغه په دا اوبه باندې عام او خاص مبتلا دي. ولې دوی چې دي مسافران دي په چکه باندې ټیم پاسوي، دوی مسافران دي په فیسکو فجر باندې ټیم پاسوي، دوی مسافران دي په کرمبوټ باندې ټیم پاسوي، دوی مسافران دي په العیاذ بالله په حرامو باندې چش کوي ټیم پاسوي. دا دوی د ځان لپاره ټیم پاسي بولي. لہذا وداسې مسافر مخلوق ته هغه که بیرونی ممالک والای که اندرونی ممالک والای لکه کراچی، اسلام آباد او دغه رقم بیرونی ممالک لکه ایران، عرب امارات، دوبۍ، ترک، قطر وغیره. دا مسافران ته خصوصا زه وایم چې ای مسافرانو، تر هر چا زیات یعنی په نسبت تر دا نورو ستاسو الله جل جلاله ته د قربت او اطاعت زیات ضرورت دی چې ته په سفر کې نور و الله جل جلاله ته ور قریب سي او الله جل جلاله ته شپه او ورځ په جړا سي چې یا الله د مور او پلار او بچانو او قریبانو څخه را جلاسه ويم په خاطر د بچانو د نفقې د پیدا کېدو. نو یا الله ته زما په رزق او روزي کې برکت واچي او زما د رزق او روزي دروازه زما په خپل وطن پاکستان یا په خپل وطن افغانستان کې را خلاص کړي او ما د دا کافر ملک او د دا کافر یا د دا شیعه خبیث د یا د دا شیعه نجس د مزدوري څخه مخلاص کړي یا الله. دا خاص باید نور الله جل جلاله ته وکړي. زموږ د نور د خدای سلیری نو بیا په دنیا کې هم ذلیلې په ورځ د قیامت به هم ذلیلې. په دنیا کې به د کافر تر لاس لاندې د کافر په مزدوري به اخته د کافر په ملکو کې به ټول عمر پر تیریږي او په آخرت کې به په ورځ د قیامت هم تر ارجا چی شي شرمنده وي چې د خدای څخه دومره لیرې شي او د خدای په نافرمانی کې انسان ډوب شي. لہذا کچیر مؤمن مسلمان یعنی هر مسافر او کلیوال دا غواړي چې دای د بدو افعال څخه خلاص شي لکه زناکاری، غلا، غیبت، چغلخوري، منافقت او شیطانت، د مسلمانانو دلازاری یا لواطت یا د بد نظری څخه د دې څخه خلاصي. نو د لپاره دا پکار دي چې دای لمنځ اول په جماعت باندې نه قضا کوي، په جماعت باندې د لمنځ کوي، ورنه کچیر جماعت نه وي بغیر جماعت خو دې بیخي هیڅ کله نه پرېږدي، هیڅ کله دې نه قضا کوي. ځکه تر دې پورې دا واقعه بیانوم ان شاء الله بس هم د منځ ټیم دی. تر دې پورې په نظرة المجالس 243 نمبر صفحه کې اول جلد دې کې یو واقعه راوړي چې یو بدکار سړی وو. نو یو ښځې ته ویل چې د ما سره یادې بدکاري وکړه. د هغې ښځې مېړه بیا ډېر بزرګ سړی و. هغې ښځه راله وایي دا مېړه ته دا کیسه وکړه چې د فلانکۍ سړی ما ته دا وایي. هغوی دا اسانه ده، دا سړي ته بل وخت دا ووایه که دا درته وویل ورته ته به 40 ورځې زما په مېړه پسې مسلسل لمونځ په جماعت باندې کوې، بیا زه تا سره بدکاري حاضر یم، بدکاري در سره کوم. وایي دا ښځه هم بل وخت هغه رقم ورسره پېښ شوله. سړي بیا هغه مجلس ته وکړي، دې دا خبر ورته وکړ. هغه ورته ویل صحیح دی 40 ورځې د دې په مېړه پسې لمونځ په جماعت باندې وکړي. 40مه ورځ بعد د عایشې ورته وویل ول څنګه شو؟ ول نه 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 ما توبه کړې ده، ما ته بیا دا کار د په ټوله زندګي ونه سړی ورته وایي. نو خدای پاک دې پر دې خبرو باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي. الله تعالی دې زموږ دنیا او آخرت سره سم کړي. خدای دې موږ ټول د هر قسم بد امنۍ او د بد عملۍ څخه وساتي. کوم مزونه چې موږ قضا کړي دي الله تعالی دې موږ ته معافي وکړي. ما بعد کې به توبه کاږو وما علينا الا البلاغ المبين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمته.
الجبار مفتي عبد الجبار خدایا سازاد خادم بچی دهوا خدایا سازاد خادم بچی دهوا